بسم الله الرحمن الرحیم دا چینو باندې مونږ مخکې تقریبا 10-12 سال مخکې کار شوو جوړ شوی ډېری خستې وي خو د سیستم څوک مو هغه غلط کړی و لګي چې کړی 4 فوټ چینو چې تکړی وي غلندې چینو خوبصورتي بالکل ختمه شوی و مان هغه شوی و نو دې باندې مونږ کار شروع کړی خزول چینی باندې کار شو د باندې کار شروع ده د 4 فوټ مو چینا ټیټو سټیپونه د ول لاندې کوم خلکو کې نستنو لپاره هغه سہولت صحیح ورکل شوی نه و ځکه هغه دې سړی غوندي و ایک ایک فٹ تقریبا 9-9 انچ هغه وچتی وي نو مو یو څه لاندې سټیپر کې مو 4 فٹ پلن کو چې سړی پکې نستل شي مونږ 10 کول شي شپږ انچ به بونو وچت کیږي یو سټیپ نه پاسه به بل بس فټ میدان وي دویم سپیډ دویم سټیپ ځکه نه دا بس فټ میدان کو د 4 فټ دیم ور سره مو کومو او ری ویر کو چې دای چینو خپل کوم خصپاله یا صداب لري نه اوخاري او نش دو نه اوخاري نن به باندې کار شروع ان شاء الله تعالی نظم صاحب دا زنانه ولا چینې څونه پر پاتې دي زنانه او چینی باندې خپار مکمل ده خو ما په خیال کې خو زیم چې زنانه ولا چینا فلپ شوی ده ځکه هغه هغه د فټو وچ ته شوی ده خپل لیول نه جی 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 هغه باندې وبین جمعه فل اوره کلی ما یا ساته انجینیر صاحب تورو انجینیر صاحب دځه و فټو لاندې کا دو فټو نه یو فټو لاندې کا ویلې چې باندې بتا سو پی سی سی هغه یو فټو شوی جی جی صدا خپل لیول ته راشي جوړ لیول ته جی جی صدا باندې دی وبو بهاو صحیح طریقې سره روان وي کدا تاسو وچت کوو نو وبو ستاب شي جمعه ته وبو خو هي هغه ته هم تکلیف شي په دې مخه ته پریشانی شي مغه پریشانی ورکه او ته شوی ده خو ته چل جوړو او دې وبین چینی ولا خپل وڅ کله پاګې روان شي ان شاء الله غره مو پورا پته لګي چې وبو صحیح شي که صحیح نه شي جی نظر سره مهرباني کړئ